چې حضور پاک فرمایي چې کم یو انسان د رمضان په میاش کې د شپې دروازه که د شپې وي او که دروازه وي درې سوه او درې شپې تکراته سورت اخلاص سورت اولولي د رمضان میاش کې د شپې یا دروازه درې سوه درې شپې تکراته سورت اخلاص سورت اولولي الله رب العزت په دې انسان اډوکي غوها رګونه هر اندام به الله د جهنم په اور باندې حرام کړي. نو کوشش کوي سورت اخلاص خو آسان دی کنه، د قرآن شریف تلاوت دی، دا درې سوه درې شپې تکراره تر ته موي کور زرانو ته موایې او پخپل هم چې ګرځې سورت اخلاص لولي. تیره جمعه مې هلته بیان و خپل جومات کې، نو هغې کې به هم د سورت اخلاص دا بیان کړی و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک کی تھی جسو کی یو کر صورت اخلاص لولی پر رمضان کی اللہ رب العزت پر دی انسان لا شپک پنزوس خارو نور کی او پد شپک پنزوس خارون کی بشپک پنزوس کورو نہیں دل تزہ کہم چدا خو بل جماعت تے نزتا سو دا حدیث مبارک ہو رہے چیو زل سڑی ہوئی پر رمضان کی دا بل حدیث مبارک نشپک پنزوس خارون با اللہ ورکی پا ار یو خار کی با شپک پنزوس کورو نئی پا ار یو کوٹا کی با بیا پا ار یو کور کی با شپک پنزوس کوٹی وی او پا ار کوٹا کی با یو تختی پا غی باندی با یو خور ناستی غٹ استرگو والا. نو کوشش کوئے کہ صورت اخلاص دا دیر زیاد وائے او بل نبی علیہ السلام حدیث مبارک تی کہ سوک سالو رکا دا صلات توبہ منزو کی او پا ار یو رکات کی پنزوس کرتا صورت اخلاص ہوئی اللہ رب العزت پا دی انسان دا دو سو کالو گناہونا معاف کی.